السلام عليكم ورحمة الله. دادي ماشوم عمر دي وورزي او زياري اتوش نمبر ترسيده لدي دا 5-6 نچه ببرشي نو خطرناك دي قصد چه سوكوي چه دا عام زياري دي دا عام زياري بالکل ني دي ماشوم لا کچه دا زياري دماغ اوالو نو دا واپس زي لرازينا اغي توي کرنکترس دا زياري دو علاجو ندي یا با وطا دا لايت لگه دي توي فوتوتيرابي او یا با وطا وين بدلي د دې ماشوم اوس موږ د لایټ لګولې دي او ان شاء الله امید لرو چې دا په دې باندې واپس پر حالت راشي. ښه کافي لایټ کړی دی داسې ماشومان لایټ ته وایمو او عام زیړې پکې نه وي. عام زیړې به ډاکټر تاسو ته ووایي چې دا عام دی چې کله ترې خطرې والله هغه وباسي. دا ماشوم په ټایم راغلی دی او علاج به ان شاء الله چې وشي. که تاسو ته په کور کې څوک سیکان او واډلین ډراپس درکوي هغه ولا بالکل ما ورکوي. سیکان او واډلین ډراپس دې لپاره بالکل نه دي. او دویمه خبره چې په مور باندې هیڅ قسم پرهیز مه کوئ. دې ماشوم ته ډیر علاج روان دی. لایټونه ورته لګېدلي دي خو د مور د پیو سره دې تعلق نشته دی، بلکې چې مور هر قسم خوراک کوي او پی یې ډیر وي نو دا ماشوم به ډیر زیات واړه بول کوي. پی به ډیر سکي نو زیړی به بهر په وړو بولو کې او په لویو بولو کې وځي. په میندو باندې هسې پرهیزونه پالونه مه کوئ. ډاکټر ته ماشوم بوزي هغه به ته فیصله کوي چې دا زیړی د خطرې دی او دا بې خطرې دی. السلام علیکم.